ویورز السلام علیکم. زه په خپل چینل هاو ټو ایجاز باندې تاسو ته خوش آمدید وایم. نن به موږ په خپل ویډیو کې تاسو ته چل خو د ګوګل د اکاونټ کولولو. نو ویور ته ریکوست دی چې زما چینل هاو ټو ایجاز سبسکرایب کی او د بیل آیکن پریس کی چې داسې نوی ویډیو تاسو ته ملاویږي. او دین علاوه زما په چینل باندې چې کوم تاسو کمنټس هم کولی شئ او ملګرو سره شیر کوئ. نو تاسو وخت نه لمزو ګوګل ته دلته به تاسو کلیک کې ګوګل کروم باندې دلته به ولیکئ تاسو کریټ جیمیل. ٹھیک شو نه؟ دلته به ولیکئ کریټ جیمیل اکاونټ. ٹھیک دی باندې به کلیک کې نو دلته به راشئ په دې فسټ لومبنۍ باندې چې کوم دی په دې به تاسو کلیک کې کریټ یور ګوګل اکاونټ. ٹھیک شو نه؟ نو دلته به خپل فرست نیم ولیکئ او لاست نیم به په دې کې ولیکئ. ٹھیک شو نه؟ فرست نیم لاست نیم. زه فار ایگزامپل لیکم جان او دلته لیکم ډیوډ. دلته هم جان ډیوډ 00. ٹھیک شو؟ دلته پاسورډ ورکئ. دلته هم پاسورډ خو پاسورډ داسې همیشه اچوئ چې تاسو نمبر سره 300 سره چې داسې سپیشل کریکټر مو راچوئ نو دې سره به دا کېږي نه. ٹھیک شو؟ دلته به نیکسټ ووهئ. دلته به خپل کنټري کومه کنټري پاکستان زما دی نو پاکستان به زه واچوم او دلته به راشي خپل پوره نمبر به واچوئ. ٹھیک شو؟ یا به دلته نیکسټ ووهئ. تاسو په موبایل به چې کوم دی ویریفیکیشن کوډ درشي هغه ویریفیکیشن کوډ به چې کوم دی دلته کې تاسو ور واچوئ. ټیک شوله؟ ما ته ویریفیکیشن کوډ زما په موبایل را شپږو نمبرو چې کوم دی یو کوډ وایي. ټیک شوله؟ دا چې تاسو کوم نمبر استعمالوئ د هغه نمبر چې کې لیکئ داسې مه لیکئ چې هغه بند وي او دلته کې بیا تاسو ته ویریفیکیشن کوډ نه درځي نو دا د هغې نه بغیر ویریفای کېږي نه. ټیک شوه؟ دلته به په ویریفای باندې چې کوم دی تاسو دا ووهئ. دلته کې تاسو آپشنل دی که تاسو بل ایمیل ورکوئ ان کیس تاسو دا ایمیل تاسو نه هیر شو یا هیک شو یا څه بله مسله پکې راغله نو دلته چې تاسو سره بل ایمیل وي تاسو ورکړي نو په هغې به تاسو ته میسج راځي او دا آپشنل دی که تاسو برته اچوم دلته کې دلته چې کوم دی ورځ به اچئ چې په کومه ورځ ته پیدا شوی او دلته به چې کوم دی ایئر واچئ. ها دلته به جنډر واچئ چې ستاسو جنډر میل فیمیل. دا به نیکسټ ووهئ. دلته دا نه تپوس کې یس آی ایم ان دا زه یم که زه نه یم نو بس دا یس په ووهئ په دې به کلیک کړئ. یس آی اګری دا څه چې دی تاسو سره دغه وي څه چې دی کنډیشنز دي یس آی اګری باندې تاسو کلیک کړئ. وګورئ جان باندې چې کوم دی زمونږ چې کوم دی اکاونټ یا پروفایل چې کوم دی دا کولاو شو نو اوکې باندې به کلیک ووهئ. دلته تاسو وګورئ زمونږ چې کوم دی اکاونټ ویلکم ټو جان د دې په نوم باندې چې کوم دی زمونږ اکاونټ چې کوم دی دا already کولاو. ٹھیک شو؟ دې سره به تاسو ته زه یو بلې ویډیو جوړوم چې په هغې کې به زه تاسو ته دا چل وښیم چې تاسو به څنګه خپل اکاونټ ټوټلي سیکیور کوئ چې د هیکینګ نه بچ شي او یا چې کوم دی تاسو نه پاسورډ هیر شي نو تاسو به هغه څنګه چې کوم دی دوباره ریکور کولی شئ. نو د هاو ټو ایجاز چینل د کتو ډېره شکریه. مننه.